شان شته کول تاسو څنګه پېښانو کوم چې هم دا زما زوار دی یا دا بس زما سنه نشانه پیوي ها ها مته خپل ویني نو بینم زیګان چې دا زما وینه نه بالکل فضلاول میچو روزي نه مخ لاله منو بوې میکو هغه سان را پس خاندل مې دادې سکه دا ځوان تاسو یې نه د د نامه زوار دی اور دی په بچپن کې رکشه او 15 کال پس چې دی ډیر پیدا شو په دې روزه کې سوکته دا بابا بابا دی بابا تا و پیژندو او بالکل 14 سال مطلب دا چې بعد دی راغه زګه چې درا جامد دا ګیره میرا دا اس نو ماشوم بالکل وړو شمو وړو کې وړو ماشوم تقریبا 15 کشپاک بچی دی چې دی را پیدا شو دی په هغه ورځ باندې رکشه وی دی جی ستاسو جنج په ورځ دی رکشه جی جی بالکل دی ولای پس نو راغله په دې کې سیلاب نه مخ کې راغه شو نو هغه ورځ کې سیلاب رالو دی خلک ویل سیلاب بوړی یا سیلاب بوړی او شپږ دی ماشاء الله دا واده خو ساري یادګار شو بس دا اوس مته ماشومان ته چې زما دا واده په ورځ چې جما واده زوار پکې رکشه اوس را پیدا شو بس نو بس پروجا کې راغی بالکل اختر له د کپړې غشت دی کو نا بابا څنګه جامې د لغش سپینې کو تورې شه خاله خړې سړې پوي ګلا مړه خړې اوس کې خیر اوس کپړې را لخړې غشت دی بالکل دا نور مې مولا دادی راوړي ها ماشاء الله دا وګوره څو جوړې دی ولا غشت دی دا خو 15 جوړې دی وزه هم شي دا په کې دله جوړې کما نور با نور وړو لا جوړې کما ماشاء الله اوس دې دې نیازبین شو کنه خو ما خل لازمي هغه ولا سنو مي خوالته ام جده دا وته چې دا خو زما زوار دی اه ما وته زما زوار ستا سنو دی ا جده ام جده نو یقینا دا مردان سره ډیر اتا خو زوار راغه د سر ډیر زواران په مختلفو ځایونو کې چې دین بل چا سره بوي په ستونزې کې بوي نو دا خپل مور خپلارتا حواله کې کم بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګوره وامي عدالت او زم تاسو قربا ایا شجر پښتانه به دا سوچ کوي چې دومره ډیر مشران په ګنشمیر سره او ترڅنګ ماشومان ګلالي پروژه کې ولې راټول شي وي صاحب نو صاحب په پروژه کې اختر راغله دی د نصیب ګل لالا کرا دا ځوان تاسو یې نه د د نامه زوار دی او د په بچپن کې رکشه او 15 کال پس چې دی ډیر پیدا شو په دې روزه کې نو یقینا دا زم چې دا د روزه اختر دی اختر ته خو ویم کوش پګیش ویش ورځې به پاتې وي خو زم چې دی لالا کرا د مخ کې اختر راغلی دی دا زوار چون کې دیوانه دی او هغه ذهن هغه سوچ هغه شان ته کار نه کی دا 15 کال د تیر کړل د دوی په کور کې سونه خپګان تیر شو او سمره خوشحالي ده ته څنګه غیب شي واپس څنګه پیدا شو د لالا سره خبرې کو د علاقې ټول مشران ځوانان چې دي سريوسو خبرې کو یقینا د لالا صاحب کور کې خو ډېر زیاته خوشحالي ځوان بچي او دیوانه او غیب شي او 15 کال پس تر را پیدا شو دا راته وایي چې د څنګه غیب شي او بیا څنګه کم کم زیاته لاړ او څنګه پیدا کو یره دا خپل کور نه وته ها او بس کور نه وته بس خیر شو پته نه سمره عمر به وو هغه ټیم کې کم ټیم کې چې دا تلو د کور ټیم کې تقریبا 13 14 سال کې وو 13 14 سال ها ها هاي ټیم کو مدارنګ روډ نه وی آبادیا نه آبادیا نه وم دلته پاتې کې دي کنه چې تبل ځای کې پاتې کې زه نه نه دا هو زما کړی دلته کې وم ها ها دا مونږ وو دل وی شو دی چرته تلو تا دا کم زنه راوستو ته تر واه چې درې نه مخ ته تلو ګلابات شوې کې تیارې کې تیارې اسپان کې تیارې کړی کې وو او کوم کومل غرونه دي بالکل چا سره چې واغې ته و چې د عدالت څنګه راغلی و دا ټوله مودې هم د یو کس سره تیر کونه چې ته بل ځای کې و دا قیو د سٹاپ باندې د ټوله مودې تیر کړی دا ځکه چې حالت د چا ګر کړو نو دا ما خل هوټل والے ها هوټل کې کار کو نه نه کار مار نه کو ها بزا هوټل مخه ته یو شپه دوه تیر کړی بس بیا غزان سره کوته بوتلې بس هغه سره هغه ځاله زوی کړو واو دا هغه سره اوس کم کم ځای تور پسې ګرځېدلې وي یا ما خزو ټول د دغه م کتلې ده نو زه تاسو سوي مې اوسې کم ځای ته ګرځې ده نه ما پختون خو دې کتلې ده ور دې ته بس ته زمو کله چې دی غیب شو کنه اخترون راضي خوشاله راضي نه خوشاله به کور کې وې کو نه هم خوشالي خو به وي خو دنه خو نیمګړې وې کنه نیمګړې وې هاو کنه خوشالي خو به وا خو ډیر تاسو خپه وې کو نه کور کې مور کې زوار چې دا ډیر زیاته خپه او جړل جړل دو یره زه خو بیا وخه بار ګرځو را ګرځو خو یقینا اور سړی را خپه و او شونګه دا سپیشل دی کنه لکه دیوانه دی اوس کو سم ماشوم روک شي نزه د ځان خیال بو ساتي نو دی خو اکه شند ځان خیال بینه شو کوین دغه یاره به تاسو تاسو لکه وو بالکل ها ما خال لازم دی دا وخت چې وګورې نن سبا ماشومان لاړ شي سوکته ګوردی او باسي سوکي خرڅ کی انساني سپګلینګ پکې دغه یاره ماره بچی تاسو تاسو لکه چا د خبر در کو چې دی په اسپن کې ال تپا ګلابات کې یره دال د سخاکوټ کې زما وخی دي او دا غي طرف نه یو کس واغی سره رابطه کړو بس آینه خبر شوم ها ها
دسا پہچانو کول تشدا می پلار دکنه نه نه دا خو ساده سړی دا پہچان شته کول څنګه پہچانو کو شم دا زما زوار دی یا بس زما بس نه نشانه پیوی ها ها په دې خپل وینې نو بینم زیګان شدا خو زما وینې بالکل فضلاول می چو روزی نه مخ لاله منو بوی می کو ها کسان واپس خاندل می دادې سکی ها زما زوی دی ها غاړه دی وسو منټ دا ستدرا چو کړو سینې ته چې دا سینې می ټکور شي غز پر خورونه می راجو کړه خو می دی روزا کیو ها پاغه روز خو مغه خالم نو ورتلم ما چې دې سړو ربان سن اوس شک پیدا نشي ها ګر اس نه دی بس شک په خیال کې غلط خو بده وخ کرا غلې وې شو قتل وې چې دا می ها لازم می خبره ده کله درا وسته پرون پرون درا وسته ها زوال سنگه خام خې دا سوک ته دا بابا بابا دی بابا تا و پیجندو او ال ته چې تلاړې تا ورته نه و چې ما خپل بابا لا بوزه کنه نه غوي غوا بابا سنه نه غلې ها دا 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 غلا او راځي راځه ټول هغه ولادي او ته چې تا در مخامخ شو تا وې چې دا زما بابا دی خوشاله اوس مور مور لچرالې نو هغه ته یادې ده ټول هغه ټول اوس په بیا ځې کو نه نه بس نه ځې دا واړه واړه ده تک راټولېږي خوشحالېږي اوس گپ اوسار لګ ټول سارم زرالم تا له لاس نه نیسلی وو اوس مې ولیدې جومات ته د بوتلو جومات کې سب کې ځان سره نږدې ودرو اوس هم جوړېده ما په خیال زړه کې یاره داسې نه شي بیا رانه جدا شي یاره لازمي خبره نه ده خو بس څه وخته پورې خو به دا یاره وي هاو که نه اوس بیا نه پرېږدې نه انشاءالله اوس بیا نه پرېږدم که خیر وي انشاءالله د کلیوالو سره دې هم خبرې وکړو یقینا دا چې دا خوشحالي ده څنګه چې لاله خیر دی جی بالکل تم دې ځای کې پاتې کیږي د کلون نه او جی بالکل پاتې کیږي هم باغ ټیم کې خونه دارنګ روډو نه دا آبادی دوم رضیات هوا نه خاري دا بہت عمر او جی بالکل او پټي مټي و دی دلته پټي و دی بدا غزیت هم راتللو دا کې بخټه کی مټه کیو دا ټیم کې لک دیوانه غونډه کې دا سیو کنه ګرځي دا ګرځي به تقریبا او جی ساده ډیر زیات دی کوسوم وسو دی کورنو کې هم ګرځي دا او بالکل 13 14 سال مطلب دا چې بعد دی راغه زګه جدرا جامد دا ګیره میرا دا اس نو ماشوم او پاو مانی د دې بابا وادو او خلک بجن بسې تلی ووري دا مخامخ نه دا چې ولال دی او جی او د دوه کېدو او جی دې چورو کېدو د وادو او ماشاءالله د زما په خیال چې سونی می دردن ته مطلب چې یو په ټوټه بلتي دې دلی چې دا شپک بچی تقریبا 15 دی شپک بچی دی چې ډیر پیدا شو دې په هغه ورځ باندې ورک شوی دی جی تا جنچ پروز دی روکشه جی جی بالکل دی ډولې پس راس نو راغله په دې کلی باندې نه نه ولې نو ماشا الله خو څنګه راس نو لکه مطلب تاسو په واده نه پوه شو چې لکه زوار روک شو کنه بس ما الله پاک رحم واستو غم پیدا کو سو بچی ما زما شپږ دی ماشا الله دا واده خو سړی یادګار شو بس دا اوس مته ما شومان دی چې زما د واده په ورځ چې زما واده زوار پکې روک شو اوس را پیدا شو بس نو بس پروجه کرانې بالکل بالکل تاسو ورته هم خوشاله چې زوار راغی چې دیوانه دی کنه دیوانه بالکل احسان بالکل الله احسان دي کې صاحب چې شتا کوم په دونه ماشومانو کې نه دي کې چې زما نشته کوم دا دی او دا واز دا مشرې دا مشرې ها او جی ستا بابا چې ستا امیر واسطه کنه دی خو مخ کا دا زوار روک شو دی روجو بس تلو چې کې دي شاله روجو وړه اوسې پېژنې بابا د چاته ویلو کور کې چې دا سې د واده پر د چل شي دی ویلو چې په ورسره بګي وړ کې مخ نه نه هغه وخت کې بس نه چرته مونږ دې تسم اوس یا دوما اوس یا دوما هغه ته دې اوس یا نه نه ها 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 څنګه مولوی صاحب خیر صحت خیر السلام علیکم جی سم ډیر کمزور دی غریب دی در په دیګه بار بس ګرځي دی اوس خو خوشحالي تاسو سره هم شریک کړی چې بچي خو میرا به شکه بالکل خوشاله شپې چې لا پاک خپل بچي راوستو او یقینا ډېر خوشاله شوی دی ډېر خوشاله شوی زه به خوشاله شم ته به ګم زه ما شوم وینم خو او غر سره ولا خیره ما سپخین جمعه ته راوستو تاسو لیدلو بچپن کې ما نو لیدل ما وته کې جمعه کې شته راغلم نو یو خدي الکام لګیاو چې تاسو خبره خو به اوریدل چې په دې کلی کې کاکا یو زوی ورک شوی بالکل دا اور بار بار کې سمې دی مشرو دی بل ورم شته دی یو دوی و دیوانه غریبانو یو جواد دم دی یو بل ماشوم دی او بل لوړ کې ما سبق اغم لکه دی اپګل خره دی بل مجاهد ما سره مدرسه وي سبق وي ام خې تکړه دی او ساده بچپن مرګ لري یاره زمنګ د عمر دی خو لکه وخت کې خو دی بچپن کې ویلیدل وکړه لیدلې مو ساده وکړه لکه دماغ د غېولو اوس چې تا د پته لګې چې زما د بچپن مرګ لري دیوانه پیدا شو نو ورغلې وي ورپسې کور ته چې زه وګورم چې څنګه دی زه خو نن رالم پندای نه ما خو جمعات کې ودی دو شک
او دی پیجن دو کنه او او می پیجندم بالکل غدا یا چاغه دی او مزه چې کاکا ډیر سیلاب نمخ کې غشه نو غورز کی سیلاب رالو دی خلک ویلا سیلاب بوړی یا سیلاب بوړی او او دک غټ دغه کنه خوشالي اوس ډیر رااله او پرواري نو خوشاله دی کنه تام خیر تاسو ټول خوشاله یا لالا خوشاله الحمدلله ډیر خوشاله او غریب سړی دی او بچی را رور به یې کنه خوش به کو دیوانه یو کار سی اختر له د کپړې غشت دی کنه بابا څنګه جامې د لغش سپینې کو تورې څه خاله خړې سړې پوي ګلاله مړه خړې اوس خیر اوس خیر خړې ډیر خړې روجی نسی روجی نسی سړې تکړه دی ټیلر لا جامې جوړې کا کولی سپلې واچو حسین رازی بچرت نه ښه ٹھیک تھا ناش لالا بس اخری پیغام دنا اخلم او بیا چ دینو اور سر دے راٹول شو کپڑے را لکھڑے اگشت بالکل دادی نور می مولا دادی راوڑی ہاں ما ماشاءاللہ دا کورا سو جوڑے دے والا اگشت دا کو 15 جوڑی رو زو ہم شیر دو پک دل جوڑے کما نور با نور وڑو لا جوڑے کما ماشاءاللہ اس دے نیاز بن شو کنا خام خال لازمی چې ما شومان داسې رخصي وي او چرته بل چا سری وي او دا ټیم کې تاسو په شیشې نه نو پیغام بوله ورکې چې خپل مور خپل ته ورسي یاره نو بس دا داسې خلک دی خدای پاک په مخ په ځمکه لري چې داسې خلکو خیال وساتي او زه ډیر احسان منم داسې خلکو او چې دې خلکو خیال وساتي هغه لالم بورده بچی په نظر کتلی کنه بالکل بالکل اخو په خپل کور کې ځان سره وسولې او هغه ورپسې سرنګ کې د ماسپخې ممنن ماسپخې ممرن کړو او هغه ولا سنو می خوالته امجد دا و دې چې هغه زما زوار دی او ما و دې زما زوار ستا سنو دې امجد امجد اوس امجد دې زما زوار او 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 زوار ته د مردان زوارې او الته د دیر ولا امجد او موږ ته په دواړو قبولې قدرمند دا رخصوي زوار راغې د مردان او دا د دیر امجد دی یقینا دا چې په شیشه باندې موږ سو کم ویني او هغه سره دغه شانتي ماشومان چې د کور نه تلوي یا په افغان تلوي یا پلار وخلوي تلوي او چا سری وي نو کوشش وکړي چې هغه مور پلار ته حواله کړي ځکه چې دا چا د زړه ټکور دی او د پس زړه ډیر زیات خوګيږي نو یقینا دا مردان سره ډیر ته خو زوار راغې د ډیر زواران په مختلفو ځایونو کې چې دین بل چا سره وي په ستونزې کې وي نو دا خپل مور خپل ته حواله کې کمنټ سیکشن کې خپل رائے را کول شیخ خپل رو یا شجر کیمرمن حمزه بچا سرور کې جد الله پامان